ولایت زیبای کنر است. ولایتی در شرق افغانستان که پس از فتح دولت توسط امارت اسلامی افغانستان حالا به یکی از امن‌ترین ولایات تبدیل شده است. سطح مشارکت مردمی در همکاری با ادارات دولتی بلند رفته و پروژه های توسعه‌ای آن پیشرفت چشمگیری داشته است. ولایت کنر از جمله ولایات سرسبز و زراعتی دارای جنگلات وسیع و صادرات زراعتی فراوان است. قطع خودسرانه و قاچاق جنگلات در این ولایت در گذشته سبب شده بود تا آسیب جدی به اقتصاد این ولایت وارد کند که با روی کار آمدن امارت اسلامی جلو قاچاق و قطع خودسرانه این جنگلات نیز گرفته شده است. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم سعید الله دید کنال ولایت دوستیدون کهیم و دلده دا هشمی نجاری پابریکا که دا کار کهم تقریبا دا لس و کار نمونگ دا دا نجاری کار کهو دلته مونږ په نجارۍ کار کې چې دی ډبل بیډ المارۍ شدارې دروازې میزونه او دغه سامان الات جوړوو. دریای کنر نیز به جذابیت بیشتر این ولایت افزوده و همزمان بستر خوبی برای زراعت در این ولایت به شمار رفته است. به دلیل آب و هوای مناسب زراعتی دارای حجم عظیمی از صادرات زراعتی در کشور را به خود اختصاص داده است.
زمنګ د درې پیج ولسوالۍ په زراعتي برخه کې 2000 هکتار زراعتي ځمکه لري ابي او 200 هکتار مطلب للمي ځمکه لري او 546.3 کیلومتر مربع مساحت لري چې موږ دلته مطلب د دوو کرون د میتو څخه به کار اخلو چې غنم او جوار دي خو اوس الحمدلله تر لس کاله کیږي چې موږ په سبزیجاتو او په نورو د شولو په کرنه هم میتو دغه شوي بوخ شوي دي دهقانانو چې دهقانانو ته مو مطلب د دې نه مخکې د غنمو د کښت طریقې او قطاري کرنې او د پاش په طریقه او هم د ابیارۍ طریقې او هم د سری ورکونې طریقې زیاتو دهقانانو ته ښودلي دي او زمونږ د درې پیج ولسوالۍ 70% دهقانان د میتود په طریقه باندې پوه شوي دي او 30% دهقانان کم کم لږه پاتې دي مطلب چې په کرنه کې اوس تاسې نقدي نه چې د شولو کرنه دغه دهقان روانه کړې ده خو غیر قطاري روانه کړله چې دې ته موږ نغري نالو یو او د شولو کرنه چې دا وخت زمونږ را رسیدلی ده دې نه مخکې موږ د غنمو کښتو چې هغې راپې حاصل سر ته ورسېدو او اوس د شولو د کښ وخت دی شولې چې کوم دي دغه موږ دهقانانو ته د طریقه د اول سر نه هم ښودلې ده چې د مخلول طریقه ده چې د تخمونو د غلجاتو په برخه کې مطلب دغه کیږي دغه مخلول جوړیږي چې دغه د مخلول طریقه هم موږ دې دهقانانو ته ښودلې ده چې هغه دا ده چې دا د شولو تخم به مطلب رااخلي او 10 لیټر اوبو کې او 2 کیلو مالګه کې او مطلب د چرګې هګۍ چې دغه وراچوي او دغه مالګه مخلول کړي او بیا د هګۍ سر ته راشي هغه دا تانیز همزولې اندازه چې کله خلاص شي نو بیا دغه مخلول برابر دی دغه تخم وراچوي او د دغې نه 4 قسمه چې په تخم کې 15 نوعې موجود دي چې یو ته روغه وي بل ته خوسا وي بل ته درزي وي او بل ته ماته وي نو دغه 4 قسمه پورته دي راځي چې دغه درزي او ماته نه معلومیږي خوسا او پوچه خو آزاده معلومیږي نو دغه 4 قسمه نوعې چې کله لري شي دغه تخم بیا وروسته د هغې نه 3 کرته مینځل کیږي د مینځلو نه وروسته بیا دغه په جالۍ کې اچول کیږي او په سطل کې ځوړندیږي چې د 4 ورځو وروسته بعد تیغ وهي او بیا کله چې موږ دغه د شولو دپاره کوم بستر آمده کړی دغې ته وړل کیږي Thank you.